کرکات نه اوکړی دا داسې چې کرک جن ده ځان دې نه ساتي اسلحه د ځان دښمنه ده. السلام علیکم ګرانو کتونکو, ستاسو د ویرور جعفر شاه درویش یم. پروګرام دې ستاسو د خوښي کولې مازیګر, امید لرم چې روغ جوړ او په حیریت سره به. ګرانو کتونکو, نن پروګرام کې راغلی یو کاکا صاحب رحمت الله علیه علاقې ته. دلته کې د دې علاقې یو ډیر زبردست شاعر چې خپل یو نوم لري, خپل یو چینل هم چلی دا تری کے وائنس په نوم باندې, خپل ملګرو سره شریک یو چینل هم چلی. نو راغلی یو د دې علاقې زبردست شاعر لال کپور صاحب خواته او دې سره خبره اترې هم کوو. راځئ چې نیک پنې سره ملو شو. السلام علیکم استاد جی, په دې ښکلي مازیګر کې درته هرکلی وایم. وعلیکم السلام, ډیره مننه جعفر شاه چې تاسو موږ له ټایم راکو. زه به کتونکو ته داسې وایم چې زه د زیارت کاکا صاحب سره تعلق لرم. زما خپل پوره نوم چې دی لال بہادر دی او دا کپور نوم چې دی نو زه په دې باندې مشهور شوم. نو ځکه ډېر زیات تر کلي کې ما خلک هم په دغه نوم باندې پېژني. زه د ادبي رحمکار ټولنې سره مخکې پاتې شوم او اوس هم په دویم ځل باندې دا ټولنه جوړه کړې ده چې پای کې موږ سره د زیارت کاکا صاحب ښه نامور زاړه او اوسني چې کوم شاعران دي موږ سره موجود دي او زموږ چې کوم پیج اوس چلیږي هغه تری کے وائنز هم دی او په فیسبوک باندې تاسو کتلی شئ او په یوټیوب باندې. استاد جی دا راته وایي چې دا سو د شاعرۍ باقاعده آغاز د کله نه کړو؟ جعفر شاه, زه خو تقریبا داسې په صحیح مانو کې درته نه شم ویلو, خو تقریبا زما به په دې فیلډ کې تقریبا لس کاله شي او ما آغاز هم اکثر دا خلک وایي چې شاعر جوړیږي نو دی عاشق یا مجنون وي. خو شکر دی زه له دې فیلډ دا کې خو نه یم راغلی, خو زه سیاسي شعرونو کې راغلی وم. زما یو کوم یو لیډر و میا جمشید الدین کاکا خیل چې ما د هغه سره ډېره زیاته مینه وه, نو ما هغه ته بس اسې اوایي لیکل وکړل او الله پاک ما ته هغه همت او دغه راکو. نن تاسو ما وینئ چې زما کلامونه ډېر خلک خوښوي. ښه جی, دا ملګري په تمه دي چې ستاسو شاعري به وروسته به راسره شریک کول غواړي. نو زما خو خوښه ده چې تاسو ته دا کلي مازیګر په ټایم کې یو نظم وایم. نن سبا دا هلکان چې څومره دي, زموږ وروڼه دي, زموږ بایګان دي, زموږ د مستقبل معماران دي او زه چې وینم نو اکثر په هر کلي کې په هر محله کې په هر کوڅه کې یو داسې یو وبا راخوره شوې ده چې نه د هلک سروزګار وي نه دغه وي, خو دا اسلحه د هغه په لاس کې چې زه وینم نو زه خفه کیږم. زه وایم چې زما د نوجوان په لاس کې قلم وي نو زه به خوشحالیږم. نو ما د هغې په باره کې لیکل کړي چې اسلحه چې ده د حفاظت یو څیز دی چې هغه به موږ هر سړی د خپل عزت دپاره ساتي, خو دا چې کوم فضول ګرځي نو زه آی دپاره ما یو نظم لیکلی دی. هیله لرم چې دا نظم به ستاسو ډېر زیات خوښېږي. یی کرکه ترېنه وکړئ دا داسې چې کرکجنه ده, کرکه ترېنه وکړئ دا داسې چې کرکجنه ده, ځان دې نه ساتئ اسلحه د ځان دښمنه ده. او اسلحه د درشن سیز نه دی ته پېنن درشن ورکې, اسلحه د درشن سیز نه دی ته پېنن درشن ورکې. دا قدر په غاړه شو بې حده کبرجنه ده, نو ځان دې نه ساتئ اسلحه د ځان دښمنه ده. او نه دې دښمني شته دی او نه پوله پټې لري, نه دې دښمني شته دی نه پوله پټې لري, خو بیا دې مې کمک لتا وکړي د بدن ده, نو ځان دې نه ساتئ اسلحه د ځان دښمنه ده. او منم د حفاظت شې دی خو پټې ځان سره ګرځو, منم د حفاظت شې دی خو پټې ځان سره ګرځو. ته په کس ښکاره کې چې اوچته پې لبنه ده, نو ځان دې نه ساتئ اسلحه د ځان دښمنه ده. او په لاس کې دې نیولې وي لوفر ورسره ښکارې ده, په لاس کې دې نیولې وي لوفر ورسره ښکارې ده, او کولم دې پې راړولې ګوته په بټنه ده, نو ځان دې نه ساتئ اسلحه د ځان دښمنه ده. او دا یو سورنګار دی ځان دې نه ساتر وره, دا یو سورنګار دی ځان دې نه ساتر وره, نو غم باندې به وادېړئ دا دومره غمجنه ده, ځان دې نه ساتئ اسلحه د ځان دښمنه ده. او موږ دا خواهش ګله حسینه چې خدای پوره کی, موږ دا خواهش ګله حسینه چې خدای پوره کی. د ډېرو کډه تلی ده بیا د خپل وطن ده, نو ځان دې نه ساتئ اسلحه د ځان دښمنه ده. یی موږ دا خواهش ګله حسینه چې خدای پوره کی, موږ دا خواهش ګله حسینه چې خدای پوره کی. د ډېرو کډه تلی ده
بیا د خپل وطن دا ځان دې نه ساتي اسلحه د ځان دښمنه ده. او چا چې دا شوق کړی دی خدای پوره کړی دی، چا چې دا شوق کړی دی خدای پوره کړی دی. او اخر دا سیکه هم پوری دی د خپل تنه ده ځان دې نه ساتي اسلحه د ځان دښمنه ده. او دا یو کړی ده چې جعفر شاه چې ډېر پکې لادا وایي، دا ډېر پکې لادا وایي د پښتون دغه کالی دی، ډېر پکې لادا وایي د پښتون دغه کالی دی. نو واړه د نادانه دا داسې توجنه ده ځان دې نه ساتي اسلحه د ځان دښمنه ده. او اکثره په ودونو کې به منجه منجه کوي، تاسو به ډېر وینئ په دې ودونو کې چې اکثره په ودونو کې به منجه منجه کوي. او په دې نه دي چې سمه که راغشتې مې زنګنه ده نو ځان دې نه ساتي اسلحه د ځان دښمنه ده. نو اخري کړی دی چې دا تاسو ته ډالۍ کوم چې زه خو نصیحت درته کوم پرې خفه نه شئ، زه خو نصیحت درته کوم پرې خفه نه شئ، دلال دا شاعري درته په خدای کو چې سودمنه ده نو ځان دې نه ساتي اسلحه د ځان دښمنه ده. نو کرکه دې نه وکړئ، دا داسې کرکجنه ده ځان دې نه ساتي اسلحه د ځان دښمنه ده. ډېر ښه، ډېر ښکلی، ډېره مزه کړې ده استادجي. غواړم چې یو نظم را سره بلم شریک کړي. دا یو نظم دی د سود باره کې، چې وده خدای ظالمه په ځان بلې سور اور، وده خدای ظالمه په ځان بلې سور اور، الله پہ تل لعنت وایي څوک چې وي سود خور. وده خدای ظالمه په ځان بلې سور اور، الله پہ تل لعنت وایي څوک چې وي سود خور. او سود داسې بلا ده چې لوړ به دې تېرې، سود داسې بلا ده چې لوړ به دې تېرې، دا به درته هلته اجداها شي غټ منګور، الله پہ تل لعنت وایي څوک چې وي سود خور. او سود په گناهونو کې ځان د غټ مقام لري، سود په گناهونو کې ځان د غټ مقام لري. دا مسلمانانو کې خور شوی لور په لور، الله پہ تل لعنت وایي څوک چې وي سود خور. او دا خو وینې زوی دي ته پہ خپل بچی مړې، دا خو وینې زوی دي ته پہ خپل بچی مړې. کلس کور نوران کې پوره نه بکې خپل کور، نو الله پہ تل لعنت وایي څوک چې سود خور. او خنزیر او په سود خور کې الله ته فرق نشته دی، خنزیر او په سود خور کې الله ته فرق نشته دی، لعنتی دی لعنتی دی فرشتي هم کوي دا شور، نو الله پہ تل لعنت وایي څوک چې سود خور. او چې کوم ځای کې سود خور وي شیطانان هلته کې زور وي، چې کوم ځای کې سود خور وي شیطان هلته کې زور وي، نو خدای دې دوزخی کې زه به څه وایم نور، نو الله پہ تل لعنت وایي څوک چې وي سود خور. او د نن سبا سود خور سره په لاسو کې تسبیح وي، درویش صاحب په لاسو کې تسبیح وي، لباس به صفا وي خو د زړه نه به وي تور، نو الله پہ تل لعنت وایي څوک چې وي سود خور. او نن سبا قرضیم د بینک په سود ورکي، نن سبا قرضیم د بینک په سود ورکي، د دغه منافع به مونږ لګي سم ټکور، نو الله پہ تل لعنت وایي څوک چې وي سود خور. او سود خور بنده سره الله اعلان جنگ کړي، دا واحد الله یې چار سړی سره مینا کوي، کار رنگی گناہونه سړی کوي خو بیا هم الله دې خدا واحد یو سود خور دی چې الله پاک هغه سره باقاعده اعلان جنگ کړي دی، او دا به تر آخر تر قیامت پورې وي. سود خور بنده سره الله اعلان جنگ کړي دی، او دا به تر قیامت الله پاک ته مختور، نو الله پہ تل لعنت وایي څوک چې سود خور. او سود خور ته ځن کدن کې کلمه مې نصیب نه وي، کته وته ډېر تلقین کې چې کلمه وایي چې لا اله الا الله خو نه هغه ته به نه نصیب کیږي. سود خور ته ځن کدن کې کلمه به نصیب نه وي، تلقین د کلمې کته ورکې او لګو زور، الله پہ تل لعنت وایي څوک چې سود خور. او د خدای نه یره وکړئ، د سود نه توبهګار شئ. زه دا سکرین با وسات سره تاسو ته وایم چې د خدای نه یره وکړئ، د سود نه توبهګار شئ. زه به حیثیت د لال بهادر درته مینت کوم ضرور، الله پہ تل لعنت وایي څوک چې سود خور. او نو د خدای ظالمه په ځان بلې سور اور، الله پہ تل لعنت وایي څوک چې سود خور. ډېر مننه، ډېر ښه، ډېر ښکلی د استادجي شاعري خو ټوله پیغام پیغام ده. خو غواړم چې په اخره کې بیا هم خپلو مینهوالو ته کسه پیغام ورکول غواړي. نو زه خپلو مینهوالو ته به دا پیغام ورکوم چې کوم ځای کې مو صحیح خاد و صحیح آباد و صحیح، په خپلو کې ورورولي ساتئ، په خپلو کې اتفاق کوئ. او هر شاعرانو ته هم دا یو پیغام ورکوم چې هر هغه موضوع چې کومه د عوام دپاره سودمنه وي، عشق او دا خبرې چې دي، دا یو زړې خبرې دي، جانان هلته لاړو د شونډو په باره کې، د ننګو په باره کې، د دې دغه نه راووځئ، د دې خلا نه راووځئ. او د رحمان بابا په دغه باندې
زویم که داغه مونږ داغه د خپل خاوري خو داغه په لاره باندې روان شي نو ان شاء الله د شاعرانو د خلک به هم ډیر کامیاب مخکې زی ډیر مننه استاد جی تاسو ډیر مننه تاسو د ملګروم ډیر مننه ډیر ش تاسو مونږ ته دونه ټایم را ډیر مننه ډیر شکریا الله مو آباد او خاد الله مینوال یقینا چې د استاد جی دغه شاعری به تاسو اوریدلی وي په دې سره زه جعفر شاه درویش سره د ټولو ملګرو تاسو نه اجازه واړم خاد او باد بریالي اوسئ د الله په امان